بسم الله الرحمن الرحيم ام يقولون يا وايد به جنة پدبان دلی ون توبه بل جاءهم بالحق بلکہ راتلی کړي دي پاک په توحید واکثرهم للحق او زیاد دینا د پاره د توحید کارهون بدګنون کړي ولو اتبع الحق اهواءهم کچرتا تابع شوه د حق یا دا قرآن برابر شوه او د خواهشاتو د دی لفظات السماوات والارض خامخا روان شوب و اسمانونا و زمکی ومن فیهن واغ سوچی دی پدی که بلا تیناهم بلکی رات لکڑی منگ دیتا بذکرهم پا عزت دی باندے فهم عن ذکرهم مورزون دی عزت قبلنا د نصیحت قبلنا مورزون اراز کون کی هم تسألهم آیا غوارت دینا خرجن سمزدوری فخراج ربکا مزدوری در ربستا خیرون بہتر دا وهو خیر الرازقین او دغا اللہ دی غورا رزق ورکون کے وَإِنَّكَ لَتَدْعُوهُمْ او یقیناً تو خامخ رابلی دی لرا الى صراط مستقیم لار نیغتا وَإِنَّ الَّذِينَ او یقیناً کسان لا یؤمنون چی مان نروڑی بالآخرت پا آخرت باننے عن الصراط دید لار نیغنا لناکبون بندی دن کی ولو رحمناهم او کچرتا رحمکو منگ بدئی باندے وکشفنا لرکو منگا ما غصو بهم چی دی بدئی باندے چیوی بدئی باندے من ذرین دس تکلیفنا للجو خامغانو نوزی فی تو یعنی بسر کشوخ پلو کے یا مہون ایران و پریشان